अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अजमात सुम रहम पर फेसबुक टिकटॉक यूट्यूब बानी फैन फॉलोअर दी मलगिरी दी नाज़ियात जमाना पुख्ताना द फ्लाइट्स कभी चली भाई ककी की दरना नमूला डेली द फ्लाइट्स अपडेट रखवा नो द गोर द फ्लाइट से खबर नवी नो ज़वालम जता सुल अपडेट दर कम खुचीदा से खबर नवी कन्फर्म खबर नवी या सवजाहत नहीं शवे या सनवी अपडेट नहीं रागली डिटेल नहीं रागली नो मतलब दस खन के चरोजाना मुंग पदगी बांधी खबर हो खुबिया हम पडेर परमाइश सरा मरगर रहती हुई चाली भाई कसा अपडेट दस सर दिन अपडेट रहा सरा हम दी आओ दुमर बदत हुई माँ द फ्लाइट्स तास चिकम तपोस का हुई चिकल बकुलावेगी सिर्फ दुमर पूरी वजाहत व कही चि फ्लाइट्स बकल कुलावेगी या द अख्तर नमख की द अख्तर न रुस्ता न बिल्कुल पदगी बांधी खबर रखो द वीडियो तरखिर पूरी हो गोरे او که تاسو زمونږ سره په پیل ازل باندې په فیسبوک پاڼه باندې یا په یوټیوب چینل ځان سره واخلی چې تاسو دغه شانتي اپډیټ ملاويږي اولنی خبر خدا ده چې فلایټس که تاسو سوچو کوي نو مخکې 20 ممالک په 20 ممالک کې 11 ممالک ته اجازه ملاو شو اوس دغه نه حمل کو نه دي پاکستان انډیا هم پکې شامل دي ارجنټینا افریقا مصر دغه چې کوم نه حمل کو نه دي په دغه باندې لا تر اوسه پوری پابندی ده او کسان مطلب فلایټس بندش ته سوکتی نشي راتلی خود دی نه حمل کن تب اجازت کله ملاویږي کتا سو وګوري اغه کم شاهی فرمان چې جاری شوی او چې یارا په اقامو کې په خروج او ده په چټیانو کې توسی د هغ ملکونو د پاره په کوم چې پابندی ده یعنی سپیشل دی نه حمل کن د پاره دغه شاهی فرمان جاری شوی او چې د 31 جولای پوری د دیو په اقامو کې په خروج او ده کې په ایگزټ رینټری کې توسی اټومیټیکل وکړ شي دا خبر راغله په دغه ما ویډیو کړی و نو یو طرف ته کتاس وګوري د 31 جولای پوری په دې ارسه کې ټایم سیوا شو یو خبره دویمه دا خبره وا چې د حج کتا سوچو کې نو اول اعلان شو چې حج نه بهر نه هم خلک راتلی شي حج کولی شي امکانات ظاهر شیو د فلایټس لپاره خو اوس چې کم دی د حج پوری چې کم دی د فلایټس هغه امکانات په نظر نه راځي ولی چې څه کال صرف هغه کسان حج کولی شي هغه عزمین به حج ادا کوي کم چی په سعودي عرب کې دي یعنی د سعودي عرب مقیمین او مواطنین چې په دغه باندې ما یو هفته مخکې ویډیو کړې وه چې د سعودي عرب کم وزارت الحج و العمره اعلان کړی دی چې هغه کسان به حج ادا کوي کوم چې په سعودي عرب په مملکت کې دي یعنی د بهر نه څوک حج له نشي راتلی 60,000 چې کوم عزمین سعادت په حاصلی د حج هغه په سعودي عرب کې به کوي نو دغه امکانات هم هغه شو او بله که تاسو سوچ وکړئ نو په سعودي عرب کې دا وخت چې کم دی تقریبا نیمی آبادی ته مطلب یو نیم کرون صد بر چې کم دی اولنی ډوز ویکسین لګېدلی دی او د دویم ډوز ویکسین اغاز هم په جولای کې سټارټیږي نو په جولای کې چې کم دی ډېرې فیصلې او ډېر هغه روان دي نو د اختر نه چې کم دی د اختر نه مخکې یا وروسته دغه اعلان به متوقع او انشاءالله خوشخبری او اپډیټ به درله درکوم خو دا وخت که تاسو وګورئ د فلایټس امکانات په نظر نه راځي ولی چې یو طرف ته حج چې کوم دی نو هغه هم د بهر نه چې کوم خلک راتله غور پار کینسل شو حج هغوی نشي کولی په چوټیانو کې په خروج او ده اقامو کې هم ټایم سیوا شو او بل د ویکسین فراهمي چې کوم دی هم په جولای کې سټارټیږي نو په جولای کې ډېرې اهمې اپډیټ ته ډېر اهمې فیصلې دي انشاءالله په دې وجه تاسو له هغه در کوم او بله خبره زه چې په کمزې کې جاب کوم په جامع ملک سعود فوټبال سټیډیم دی دی کې چې هم دی نو دلته دغه شروع کیږي موسم الرياض چې کوم دی سپورټس لیگ شروع کیږي ډبلیو ډبلیو ای چمپیئن شپ چې کوم دی ریسلینګ هغه هم شروع کیږي نو دا ارسه چې کوم دی د جولای نه بعد دی نو تاسو په خپل پوه شئ د فلایټس حوالې سره چې کوم دی حیات طبيعیه نورمال لایف په دې باندې هم د سعودي اخبار سعودي طرف نه یو پوسټ شوی چې حیات طبيعیه نورمال لایف ته به مونږ اله راځو چې کله ویکسینیټډ شي یعنی مطلب آل اوور چې څومره په سعودي عرب کې آبادی ده هغه ویکسین ولګی انشاءالله ډېر زر امکانات دي خو تاسو په خپل وسپوه شئ چې د فلایټس امکانات کله دي او توقعات کله دي نو دغه زمونږه اپډیټ باقی نور به زه د فلایټس تاسو ته څه ویمه هغه یوټیوبر او هغه کې زه نه یم چې تاسو ته زه ویم چې پر روان په مطلب زه تاسو په 15 جولای فلایټس کولاویږي په 20 جولای فلایټس کولاویږي چینل سبسکرایب کړئ لایک کمنټس نو مطلب زما کار روان دی صرف دومره د چار پښتنو ته صحیح پیغام ریئل نیوز او هغې له صحیح رهنمایي آگاهي ورکم دغه زموږ اپډیټ د نن ویډیو سره د فلایټس حوالې سره انشاءالله راځم په نوي اپډیټ سره په لوی لمس پارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ